نو بهر نو بیا دماغ کې څه خیال دی اسی چې لکه اوس دی خو په خبر کې ته پنجاب کې نو لکه بیا خو کیسه خامه خا به بد کړه کې به بد لکه اوس سندره خو لکه زم ویلې شم دیم ویلې شي دیم ویلې شي خو ژوندۍ موسیقي څه کوین نو خامه خا چې دا د پر زده کړه په کار ده جی زما اراده شته چې زه نورم شاګرد یو کم جی پروپر طریقے سره صحیح ده نو صرف پښتو وې کنه اردو هم وې اردو ما یو سونګ کړی دی راحت فتح علی خان یو سونګ ما کړی دی جی اور خواہش مې دی چې پاکستان کی لینگویجز دی ڈیفرنٹ چیزو کم نور لینگویج کیم سونگز صحیح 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 مطلب دا چې ته پنجاب کې اوسېږې نو خام خال تم در ته پروګرامونه یا دغه به کسی مسی درځي نو چغې د پاره به ته کلکشن خو به ساتې کنه چې به لکه کتاب کې در سره چې کم نه نو پښتو مشته اردو مشته فارسی مشته پنجابی مشته بالکل جی جی بالکل صحیح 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 نو اوس چې کوم دی نو را روان سدی ریکارڈ کړی دی را روان دی یا کنه بس خیر جی زما البم را روان دی یو میاش بس خورشید عالم صابر لیکل دی کمپوزم هم داغي دی غزل دی پکې ټپیم دی پکې مست سندرم دی پکې جی ټول البم خورشید صاحب لیکل جی ټول مغي خدای پاک بخله اگر دغه ته لې بار تلې جی جی دبئی کې دی ها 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 نو هغه ټول لیکل دی جی ټول مغي لیکل صحیح داغي سه سندره د تیار ده خورشید عالم صاحب سه بیر خي خي سندره وی ډیر خي خي غزل وی ها ها بالکل داغي ریکارډ شوی او داغي ریکارډ شوی او یاد دی راته سه سه داسې داغي او سونګ سروز مخ کې ټیک ټاک کې ډیر وایرل وو زما ډیر خو هم سموسم خمار خمار سموسم خمار خمار س مہمان خان خراب س شراب کی نشا س جانان خان خراب سموسم خمار خمار س مہمان خان خراب دا د خورشید عالم صابر صاحب کلام جی صحیح دی هغه ډیر مشهور نور ډیر جی نور هم ډیر دی واه واه موږ سره ډیر وی زما په کې فیورټ دا دی خاص تاسو په کې فیورټ دا به تازه تازه یې کنه جی بالکل صحیح ده